دا وګوره ملګرو دا د یو ناوی نه کاڼې جوړ شوی دی د ناوی نه کاڼې جوړ شوی دی او په دې وجه باندې چې هغې د الله پاک نه سوال وکړو چې خدای ته مې پرده وساتې او چې کم ډاکوانو هغې دغه کوشش کولو چې د دې عزت ولوټو خو هغه ناکامه شو او د ناوی نه کاڼې جوړ شو. السلام علیکم ګرانو کتونکو, جعفر شاه درویش یم, د پنجاب په علاقه کې موجود یم. د شاته جنډه تاسو ته ښکاري, دا یو مزار نه دی, دا یو داسې اهم ځای دی. دینې کاڼي تو کړي دي, دیوالې دي تو کړي دي, په دې کې مینس کې دا بوتکې غونتې جوړ کړي یو سلې دي. او ویل کېږي دا چې دا مای ګنګوري یو تورسری وه, د هغې په یاد کې دغه سلې جوړ کړي دي. ویل کېږي دا چې دغه کم کاڼي دي, دغه کم سلې دي, نو دا دغه جینې نه دلته کې کاڼي جوړ شوي دي. او کیسه څه داسې ده, ورزو به تاسو ته به ځای هم خو راځي, خو کیسه داسې ده. خلک داسې وایي چې یاره په دې لاره باندې د لار ورته وښایې, په دغه شاړه لاره باندې یو جنج تېرېدو, نو هغه ډاکوان پرې ووته. په هغه ټایم کې به ډاکوان راوته, هغوی به قافلې لوټلې. نو چې کله په هغه جنج باندې روتې دي, نو هغوی دغه ناوی ترلاسه کړې ده, را کوزه کړې ده. دې سره په زړه کې غم پیدا شوی دی چې یاره اوس هسې نه دی زما عزت لوټ کی, ما ته نقصان را ورسی. نو دې د الله پاک نه دا سوال کړی دی چې یا الله ته مې پرده وساتې. او دا خلک وایي اوس حقیقت څه دی, هغې نه الله خبر دی. نو د هغې هغه سوال قبول شو, او هغې نه دلته کې دغه چې کوم سلې دی دلته کې یو ګټه جوړه شوه, د هغې په یاد کې دلته کې د علاقې خلکو دا سلې جوړ کو, په سیمټو باندې دا جوړ شوی دی. او دا جنډې پی ولګوله, دا داغې مای ګنګوري په یاد کې دلته کې دغه سلې جوړ دی. او نور هم ډېر خلک داسې مختلف قسمه خبرې کوي, خو حقیقت داسې چاته نه دی معلوم چې آیا حقیقت څه دی. نو تاسو کتی شئ, دا یو بانس دی, په هغې کې جنډه لګولې ده. او دا ځای چې دی دا یو سلې غونتې جوړ کړی دی. ویل کېږي دا چې داغه ناوی نه دلته کې کاڼی جوړ شو, کاڼی چې کله د هغې نه جوړ شو, نو بیا د علاقې چې کوم خلک دي هغوی په هغه یاد کې دلته کې داسې چاردیوالي غونتې راته وکړي ده. تاسو به ګورئ د لرې نه خو داسې ښکاري چې خلک وایي جوړ دلته کې سمیزار دی. مونږ هم په لاره تېرېدو, پنجاب علاقه ده, مکمل لوکیشن راته نه دی معلوم, ځکه چې دا یو شاړه ده, داسې شاړه ده چې لرې لرې پورې چرته کورونه نه ښکاري, آبادی نشته. پخوا کې ورسره دغه جومات هم جوړ کړی دی, دام پخوانی یاد دی, په هغه یاد کې جوړ کړی دی. کیدای شي په یو وخت کې دلته کې کچا غونتې ځای سفر جوړو او جوماتو عرص کې سچې ده, خو حقیقت هغې نه خدای خبر دی. خلک دا وایي چې دا هغه ځای دی کوم چې د یو ناوی نه دلته کې کاڼې جوړ شوی. هغې سوال وکړو چې الله ته مې پرده وساتې, نو ډاکوانو چې کله هغه را کوزه کا او دلته کې بیا هغې دغه سوال وکړو, هغې نه کاڼې جوړ شو, د هغې هغه پرده الله پاک وساتله. او حقیقت چې هر څه دی هغه چې چاته څه معلومات وي کوشش وکړئ موږ سره په کامنټس کې شریک کړئ. بله خبره دا اهم ده چې ویل کېږي هم داسې چې دینې کوم دا کاڼې تو کړي دي, دیوالونه دې تو کړي دي, خوا کې جومات خوم دی. نو دلته کې هر کال په دې باندې د دې خپل یو وخت یو نیټه ټاکلې ده چې کم خلک په دې باندې یقین ساتي, او کم خلک دغه عقیدې والے دي, او چې کم خلک وي چې آیا دا هغه مای ګنګوري هغه زوړ یاد دی, هغه سلې دی. او هغه دا هم وي چې دا هغې نه جوړ شوی دی, دا کاڼي د هغه ناوی نه جوړ شوی دی. نو د هغې په یاد کې هغې دلته کې خیرات کوي, او لوی انتظام را جوړ کړی وي. کال په کال هغه د هغې خپل یو ټایم هغې مطابق هغې دغه ترتیب جوړ کړی وي, او هر کال دلته کې یو پروګرام کیږي. څنګه چې په غټو غټو مزارونو باندې عرس کیږي, دغه شانتې هر کال دلته کې خیراتونه کیږي. او ډیر خلک داسې دي چې هغې دلته کې راځي, حاضری لګوي, او دغه چې کوم سلې دی مزار نه دی, خو بیا هم ډیر خلک راځي او هغوی دلته کې خپل قسم قسم چې کوم د هغې عقیده ده هغه د دې مطابق خپل کاروایی کوي. څوک ورته دعا کوي, څوک تنه سوال کوي. دا دې دلته کې چاپی دا هونډې میخې دي, نو د دې به هم څه وجوهات دي. کیدای شي چې سوال پرې کوي نو هغوی خپله څه نه حق دي, د هغې نه موږ نه یو خبر چې هر څه
حقیقت دی خو په دې علاقه باندې چې کله زمون سفر مونږ تیریدو په دې لار باندې نو راتو شو دغه لږ خبرې مو اورېدلې وي تاسو سره مشارکې کې دغه لږ شان معلومات مونږ ته صرف دغه اهم خبره ده خیران زه په دې یم چې آیا د یو ناوی نه څنګه کاڼي جوړیږي اهم خبره دې کې دا ده چې یاره ډاکوان راووته او کله د پیغلې هغه قافله ودروله نو هغې سوال وکړو چې خدای ته مې پرده وساتي د هغې نه پس د هغې نه کاڼي جوړ شو خلک داسې وایي چې د هغې سوال قبول شو گنی نو کیدی شي چې ډاکوانو هر قسم حرکت کول خدای خبر دی خو هغې دا سوال وکړو چې خدای ته مې پرده وساتي د هغې ناوی نه دلته کې دغه سلی جوړ شو ملګرو دغه لږ شان معلوماتو چې چاته هم د دې پاک له نور څه معلومات وي نو مونږ سره په کومنټس کې شریک کړئ او په دې سره مونږ ته راکړئ اجازت د لوی الله په امان.